نو په تیر ویډیو کې ما د ویژن په اړه خبر وکړ او اوس به موږ په دې د ویژن خصوصیات د خصوصیات باندې به وغږیږو. ویژن باید چې کوم شیان وي نو هغه بیا تاته هغه اسانه ګوره یو شی ته سوچ وکړي ټیک دی. نو ضروري نه دی چې مطلب ته هر شی سوچ وکړي نو بس ته لګیا اوسول او ګول جوړ کړي نو زه په دونه وخت کې زه دا پره کومه دونه وخت ما زه اخلي. اول به ته دا شیان ګورې په هغه کې به اټینبلیټي به وګورې. اټینبلیټي مطلب یو شی واقعي ممکن دی که نه دی ممکن. زما سره چې اوس د یو سړي سره مثال کې طور پر 5 لکه پوي نو د ده سره دونه ریسورسز نشته یا د ده سره دونه پیسه نشته چې اوس دی د 10 لکو یا د 20 لکو موټر په واخلي. سر به خلاص نو نو اول به ته ریسورسز وګورې ستا چې کوم دغه دی ادګر چې کوم ستا ریسورسز دی کوم ستا سره دی شانس دی چې هغه من ته د هغه شي اچیومنت کوی سي نو هغه ته به خامخا ګوره. او دوم شی چې دی هغه لوسیډیټي ده. ویژن ډېر خلک ته مکینن چې ته ورته وایه چې دا رقم ویژن جوړ کړه یا دا وکړه پلانې وکړه نو هغه به ډېر خلک تا ته وایي چې موږ دا ول سره ویژن جوړ کړی دی. حالانکه هغه ویژن نه وي. ویژن باید چې ډېر کلیر سپیسیفیک او ډېر کلیر نه دی. دا رقم نه وایي چې ما دا رقم تصویر جوړ کړی دی او زه پلانې شی کوم او هغه په ذهن کې دی بلر بلر نه دی. باید چې دونه کلیر وي چې هغه هر وخت سړی موټیویټ وي مطلب د خوب رکشنې دا رقم باید چې کلیر وي. دې ته دا دوم خصوصیت شو. درېیم شی چې دی کلیریټي. کلیریټي هغه لوسیډیټي ورته ویل کېدای شي. کلیریټي چې مطلب څونه کلیر وي هغه دغه دی. څلورم شی کمپلیکسیټي باید چې نه وي پکې. ګورې مسله تا له راځي ټیک دی. اوس مسله د مسلې یو پرابلم سولوینګ ښه ستراتیجي دا ده چې اول سره خپله مسلې ته وګوره ټیک دی. د هغه بعد ته ډیسیژن پراخې وه نو د هغه څه چې کوم ایموشنز دي هغه لیرې کړه. د هغه بعد کمپلیکسیټي دي لیرې. کمپلیکسیټي مطلب چې کوم په دې شي کې پیچیدګي ده هغه لیرې کړه. هغه خبره مطلب کې د یو شي ته پیچیدګي لیرې کړه هغه تا ته کلیر سي اسان سي لوسید سي. نو ویژن باید چې ستا په هغه کې پیچیدګي نه وي چې ډېر پیچیده نه وي چې نو زه به دا وکړم دا به کوم دا به کوم او د هغه بعد که ما دا وکړي بیا به زه دا وکړم دا رقم پیچیده به نه وي. بالکل سټریټ اینډ فارورډ دغه وي کلیر وي. هو سکیل سکیلینګ هم ډېر ضروري دی. سکیلینګ دا 5م دغه دی. سکیلینګ په دې ضروري دی چې یو سړی یو سړی خو دا رقم ویژن نشي جوړولی لکه چې ما خبره ته وکړل چې د انسان چې کوم ژوند دی هغه 60 سال 70 سال 25 سال 20 سال خو زموږ اوس تېر شوي دي چې کوم جنریشن ته وزه دا تېت نصیحت کوم. نصیحت نه مطلب چې هر څه چې هر څه هر شی بولي 25 20 سال خو زموږ اوس تېر شوي دي. 60 سال عموما عمر او 35 30 سال ستا پاتېږي عموما چې کوم ایوریج عمر. نو اوس به سړی دا رقم ویژن نه جوړوي چې هغه د انسان د عمر سره ډېر غټ مطلب ستا به پوره عمر کې تېر شي په یو شي کې او تر پایه پورې به ته اچیو نه کړې. دا رقم ویژن هم باید چې نه وي مطلب سکیلینګ باید چې باید چې تا ته معلوم وي چې مطلب زه په دونه ټیم کې دا ټارګټ دی زما دا حاصلوم د هغه بعد بیا ته دا کوم باید چې پاک کې دغه زیات دغه نه وي ډېر غټ نه وي بېخي زیات غټ چې څونه غټ سي هغونه کیسه سره خرابېږي څونه سپیسیفیکي هغه ښه ده. دا رقم د عادته پورې دا یو اکسټرا خبره ده. اوس عموما چې سړی وایي وایي زه ښه عادت شروع کوم نو دی وایي سوچ وکړي چې د نن بعد به زه د ورځې یوه یوه ګنټه به زه قرآن شریف وایم. اوس دا یو ښه عادت دی او په اول سره جذبه ورولاړ شو نه دی. نو دی دوه ورځې درې ورځې څلور ورځې هغه جذبه خو ډېره وي 5 ورځ برای جذبه ختم شي شپږم ورځ هم برای ایسته ایسته نه ختمی یودم ختم سی نه دی. برای کارونه ډیر راځي کارونه ډیر ډیر مشکل ده. هر شی چې په دنیا کې نوې شی زده کوي اول شی دا دی چې د کشتی ټوکرای وکړه. کشتی ټوکرای نه مثال ته د قرآن شریف دغه شروع که یو آیات وایه د ورځې دوم ورځ بیا یو آیات وایه درېم ورځ بیا یو آیات وایه څلورم ورځ دوه آیات وایه ایسته ایسته بڑھوي ایسته ایسته مطلب عادت به ته دا رقم شروع که
چې دا کس شی دینه نه نه چې کس دا چې اوس ما وګورم دا کس دونه شی دینه عدد دار کم شروع کیش نو آیستا آیستا چه آقا بڑا بس نه یو وقت بده رایش بیا با تا مطلب یو دوی دره دره سپیه سپاری با دوری جو باید دا یو مطلب اگزمپل نو دا شی چه دیت دا آر شی سر چه تا کمپیر که آن خبرات بل چه دی آقا ستا ویژن که باید چه کرکتنس سی کرکتنس پوری زمان پندازه دا دا دونه زوری پوینت نده مطلب چې ته خپل ویژن بل چاته هم ویلی سې نه دی او ډېر وخت داره کم شي چې انسان خپل ویژن و بل چاته نو بل پر وخاندي نو دا پوینټ تر یو حده پورې زما په اندازه دونه ټیک نه دی چې ته خپل ها خپل ویژن و بل چاته وایه د هغه سره ته خپله موټیویشن موټیویټېږې نه دی چې ته چاته وایه زما په زندګي کې دا ټارګېټ دی زه دا حاصلوم او هغه ټارګېټ ډېر غټ دی نو دا غسه ته خپل موټیویشن اخی او دا غ بعد نور که خلق د توې چې دا نه کېدای شي دا دی الحمدلله د چې کوم نیگیټیو خلق دي دا غو په معاشر کې کمی نسته نو به تاسو ډیر خبر وکړي کله نن نه ور بلې دی مین خبر ور د نن نه کله نن نه ور بلې دی بیا هغه چم ایموشنز کله نن نه ول د یو شی په اړه کې که ایموشنز ول نو اغه ته ویلای شي چې دا ویژن دی او که ایموشن ډریون نو اغه مطلب بیا هغه چم اغه نو سمه څوک لا دی خو چې ایموشن زور سره ای اغه بیا ډیر غټ ته دغل لري ډیر غټ موټیویشن وسره تر کی او دا غو فیکٹر ډیر زیات دی ستا چې ټوټل دنیا که بزنس کرا واخی که په ساينس کرا واخی که په مذهب کرا واخی که په سیاست کې راواخیم چې په هر شي کې راخیم هر هغه سړی چې یو ځي پوره رسېدلی دی د هغو شاته یو موشن زوول هغو دا ویل چې دا مطلب خوند مشترک نه دی زه چې دا کومه ما ته د وخت پته نه لګېږي ما ته د وخت دونه اندازه نه لکه چې څه څه وخت نیوټن یو مثال دی چې دی به ماخستن کښېناستی دی به دا خپل چې کوم اکویژنز بله د موشن چې کوم اکویژنز د جوړ کړل یا د چې کوم هغه وخت کې د سرچ ولو په هغوی کې به دونه ننوتئ چې ده ته به ګس سار باندې د زده په کتاب نه اوسه ته سار شو خپل په اکسپریمنت باندې دونه بزیو نو دا ګر ایموشنز امید کوم چې دا ویډیو ستې ته فائدہ کړي او کچیر هم فائدہ ده ته کړي او دا زما کوم چینل دی سبسکرایب کړئ زه ته نور ویډیو وین د وخت سره شروم ته څه وخت ما ته ټیم ملایو شي او مخته کم ملګری دی هغه ته سجیشن وکاس چې مطلب دا ویډیو بلې هی سبسکرایب نه کې ویډیو کم سه کم وګور مطلب یو شیخ کم سه کم یو نو شیخ ور اپ چم وو وینه نه دا رقم نه یو شیخ ستا ډیر مننه